پیسې هم پکېشته سپورټ هم ستاسو وخت کې نه سپورټ وو هېڅ شی هم نه دی چاته معلومات دی موږ منیجر سره دې ټول ته معلومات دي موږ چا په افغانستان کې کرکټ پرېښودو نه چې موږ به په چمنهل کې وکټ کړو موږ خلکو وهلو چې وځئ دا داسې شی دا چې دا کمزوري شروع کړې ده اوس الحمدلله کرکټ موږ دېسټ ستاسو سره سوال دی چې تاسو په لاره کېږي خلکو تاسو ډېر د مینې په نظر ګوري تاسو افتخار ګڼي تاسو دغسې خبرې وکړي نو دا ټول د سینر پلیرانو برکت دی دوی محنت دی ګوره دا یو خبره یاسه دي همېش د خپل سینر پلیرانو ډېر ریسپیکټ وکړي که تاسو سپین سینر پلیرانو ریسپیکټ وکړه هغه د آینده به نسل به تاسو ریسپیکټ کړي نو کوشش وکړي مخکې میچونه دي زما یوه دا خبره تقریبا اته شپږ میاشتې مخکې کړې ده نبي ته مې تقریبا یو میاشت مخکې وه چې انشاءالله افغانستان دا ورلډ کپ به سیمی فاینل کړي او سیمی فاینل موږ همېش زموږ ریکارډ موږ کم سیمی فاینل لیدلی دی او مهم دی چې په ځان مې سیلف بلیف وساتي موږ سره د نړۍ بهترین سپینران شته د نړۍ بهترین الاونډران شته د نړۍ بهترین بیټسمنان موږ سره دي د نړۍ بهترین کوچز موږ سره دي نو کوشش وکړئ او اوس نه دا فکر وکړئ چې موږ به د آینده کې میچونه به د افغانستان لپاره اورته ګټو به چې بېله نظرونه به یې وړې نو تاسو ټول نه ډېره زیاته مننه کوم زه بالخصوص د نوروز نه ډېره مننه کوم چې زه کله زه کپتان شوم نبي نه ډېره مننه کوم چې کله زه کپتان ډېر زیات سپورټ کړم هغه له بعد حمید حسن نه راشد ارمان نه سیمله شینوال ټول نه ډېره زیات مننه کوم دا روم کې د سې بالکل لکه یو یو فامیل ګل بدین نه تاسو نه چيتي نو موږ ځان باندې یې ډېر ډېر ګورن کې ناس دي د ټول زړه ځا سپورټ کړای نو شهزاد محمدي ز بیسټ زما چې د ټول کې بیسټ زه به ډېر زیات کانفیډنس په خپل کپتانی وکړم زه به ډېر شهزاد محمدي او ما دې ډېر زیات نو تاسو ټول ډېر زیات ثانک یو ویری مچ کوچز لیجند لانس کروزر ثانک یو ویری مچ اینڈ د منیجر ٹرانسلیٹر ویټر Thank you very much, Andy. Thanks for your supporting here. Thank you very much, Mr. Legend. Jason, thank you very much. You were with us last 8 years. I learned a lot of things from you. But you know, today, I drink Coca-Cola. لکه نه واځي زنه غواره نسې زما باندې یو پای ټول دی مونږ غواړو چې ټول ته یو د لازم نه خیاو شي د لازم نه خبرګي